السلام علیکم مرګرو نننی کلاس کې موږ د میجرمنټ باره کې خبره کوو. موږ به میجرمنټ په AutoCAD کې مخکې تاسو ته کلاسونه کې کړو. نن به موږ په دې خپل پروجیکټ کې چې کوم میجرمنټ دی هغه به په دې کې اډ کوو. نو به څنګه کوو؟ رایې لپاره به زه اول داسې چل کوم چې یو څو لیر به بندوم. نو ما ته اول د دې 0 لیر ضرورت نشته دی، صحیح ده. او دا ډور به هم بند کوو او وینډو هم بند کا سټیر دی وي. اول به زه سټارټ والم DLI ډایمنشن، موږ سره ټول د طرف په DLI باندې به کېږي. او زه به سټارټ والم د دې نه. خو تاسو وګورئ نو دا ډایرکټ په سټیر لیر کې شروع شو. زه یم چې دا په یو نوي لیر کې شروع شي. نه رایې لپاره زه ځم انټر او یو نوی لیر جوړوم چې هغې ته زه لیکم ډایمنشن. او هغې به زه دغه وایټ کلر ورکړم. صحیح ده، وایټ صحیح دی. زه به راشم لیر به والم، دلته خو موږ سره وایټ اپ دی، دا به آن کو. دا ما وایټ کو. اول د دې زه ځم سیټینګ ته، ډي انټر ډایمنشن سټایل سیټینګ ته، دا به موډیفای کم. اول به د دې پرایمري یونټ به زه ارکیټیکچر ته واړوم چې کوم موږ ته ضرورت دی. ټیکسټ ته به راشم، د دې را سایز به زه 1 پیټ کما. صحیح ده. نور به زه دا اوس وګورم چې دا موږ څنګه ښکاري. صحیح ده، تقریبا دا بالکل صحیح دی. لږ سیټینګ به په دې ایرو وغیره کې وکړو، موډیفای او ایرو به مونږ د ایرو دا سایز به زه لږ غټ کم. دا به زه کم تقریبا هاف انچ به کم. صحیح ده، ګورو چې څنګه دی. دا لا وړوکی دی، نور به هم غټ کړو. د ایرو سایز به زه 1 پیټ کم. موډیفای او راځم دې لاین ته. په لاین کې دا بالکل دی دغه سره که تاسو وګورئ که نه، زمونږ دا دې سره ټچ کېږي. زه یم دا ټچ کېږي نه، نو دا دې لږ دې کې لږه فاصله وي. نو دې نه مونږ وګورو، تاسو ته ګورئ د به دا یو 1 پیټ کوم ته وګوره، هغه ته اوس بیل شو. 1 پیټ فاصله به دا پرېږدي دلته، 1 پیټ به دلته ورکړمه. نور پکې څه سیټینګ دی، کلر ولا نه چې کوم کلر په همدغه یو شان وایټ وي. ها دې کې به مونږ اوس څه چل کوو، زه دا لږ پره کومه دي، نو زه لږ موف کوم. دا خو ما د دې ټول سایډ واغسته. اوس زه پسې راځم د دې دي نه دې پورې. زه DLI او دا دې دننه شو. دا چې کومه ایریا را د دې به دا شي، خو دا یا ساتل ته کلیک کوو نو دی بالکل د دې په یو شان دی کې به راځي، یو شان الاین کې به راځي. صحیح ده. اوس دلته دا موږ سره مین دا او دا چې دا دې پورې دا 19 فوټ فاصله را دا موږ پرېږدو دلته. صحیح ده. بل موږ سره اوس د دې سایډه زه به هغه دلته والم. صحیح ده. دا به لږ موف کم، دا به د دې طرف ته موف کم. بیا راځم DLI او اوس دا سیټ دا کوو. دا څونه دی؟ 50 دی. اوس پسې راځه د دې پورې دا چې کم فاصله را انټر که دوباره. دا 4.5 فوټه موږ جوړ کړو. دا کمره څونه ده؟ دا به ورکو. دلته د کمرې پاتې شو، خو دا کمره موږ دلته دننه والو ځکه چې موږ بار نور نشو تللی. هلته بیا ډېر یو دغه جوړېږي دې. صحیح ده. نو زه به دا دې کې به یو والو. سوري دې ته بل تیړه مو څه وواستو. دې کې دا کمره ده، د دې به موږ دا ځای نه والو. او د دې نه والا تر دې پورې به دا والو. صحیح ده. دا نور ریکارډ دا موږ ورکو په دې کې ګورو. دې ته زه راځم
دا تقریبا دا خو سیم دی، دا طرفونه بالکل آی طرف ته سیم دي. صحیح ده، دي کې خو څه داسې څه چینجز نشته دی. داسې راځم دې ته، د دې سټیر ریډیل به مونږ بالکل بیل ورکو. د دې پوره معلومات به مونږ بیل یو بار ځای کې ورکو چې دا مونږ څنګه د دې پوره ډیټیل ورکو. صحیح ده، هغه برته بیل کلاس کې کومه چې هغه مونږ څنګه ورکو. صحیح ده، دلته مونږ سره ډور دی او وینټیلیشن دی. نو د دې ورکا راشه ماغه ډیلای صرف د یو به ورکو، د نور مونږ سره سیم دی. د به دې کمره کې چې کوم دا به ورکم د دا کړکۍ ده. زه به دلته خیر د لږ دا دغه کم کمه، دا ډېر زیات دی ما سره. د دې دا سکیل مونږ سره ټیکس په کم ده، دا به کم 6 انچه به کم. صحیح ده، 6 انچه به والم. ګورو چې اوس څنګه ښکاري مونږ سره. صحیح ده، دا غشی به م لږ کم کړو، دا غشي دا سایز هم ډېر غټ شوی دی. ایرو ته به لاړ شو، سیمبل ایرو دا ما سره دی، دا به کم ده 6 به کم. صحیح ده، 6 انچ به شي. صحیح ده، اوس دلته هغه معلومات لږ سپاره دي، مخکې لږ مسله کېدله. په داسې باندې دا مونږ سره دې کې دا وشولو. صحیح ده، د دروازو او هر څه معلومات دې کې زه نه ورکول غواړم، دا به زه دې نه لر کم. صحیح ده، دویم چې دا به مونږ په یو بیل لیست کې دلته وکړو سایټ ته، نو هغې کې مونږ پوره انفارمیشن ورکو. صحیح ده، داسې مونږ به د دې ورکو. دلته به مونږ راشو، د دې نه دې پورې به دا والو 2 فټ، او بیا د دې نه دې پورې دا مونږ سره 11 فټ دی، او د دې نه دې پورې دا مونږ سره 6 انچه ده، او د دې نه تر دې پورې دا مونږ سره بیا 11 فټ 6 انچه مونږ سره 3 فټ دی. صحیح ده، دا به لږ معمولي انتبار کو چې دا دغې سره مکس کېږي نه. صحیح ده، دلته هغه ډور هغه لیر بند دی نو ځکه نه ښکاري. صحیح ده، نور مونږ سره په دې کې دا چې کوم د سټیر دا دغه دا مونږ په وروسته کلاس کې به ډیټیل کې ویو. صحیح ده، او مونږ سره دلته دا دی، نو د دې وګوره هایټ او دا نور ډیټیل لا لاندې چې کوم دی مونږ په داسې باندې ورکړي. مونږ ته صرف د هایټ پکارو. فایل سیو کوي او پیرا نن کلاس کې همدومره کافي ده. انشاءالله بل کلاس کې به بیا حاضر شو. رایې پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.